السلام علیکم زیم لیاقت میک اپ ارتست د خیبر پختونخوا نه نن چې فیصل کم دا ایونت ارینج کړی دی دا ډیر زیات زبردست دی په پیښور کې خاص طور داسې ایونت پکار دی چې خلک یو کې دا پښتانه ټول یو ځای کې او دې سره ګپ شپ او دې کې هر قسم پښتانه یو ځای کې دوه لپاره داسې نورو د ته هم پکار دی چې داسې ایونت یو کې نو تاسو هم دې کې شرکت وکړئ او داسې ایونت کوئ یو جهان مننه السلام علیکم